چې کله زموږ په ملک کې قانون صحیح شو، ججان صحیح شل، وکیلان صحیح شل، نو انشاء الله نه به ٹرانس راځي، نه به ویمن راځي، نه به میل راځي، دلته به هیڅوک احتجاج لنه راځي. چې کله زموږ د ملک حالات صحیح شل، کله زموږ د ملک وکیلان ښه شل، ججان ښه شل، نو انشاء الله زموږ په ملک کې به دا حالات نه وي بیا. بسم الله الرحمن الرحیم. استاسو د خوک در مرګره نواز خان یما. کا سحر را پاسو نو کا سوچکو او وګورو نو کا خبرونو تم کینونو بس یو قتلیام دی چې شورو دی چې خبره شي وی پلانکې قتل شو، ډنګره قتل شو، خو میرا قتلونه دونه عام شو وی سوک شي دی نامعلومه کسانی مړه کی، سوک په ذاتی په دشمنی کې مړه شي. وی میرا اوسه پورې خدا پختانه د باروتو نه نکلاری دو یرا چې باروتو خوړو دا پختانه دهشتګردۍ وخوړو هم دغه پختانه چې دی هم په دغه بمونو چودنو کې ډیر زیات زیان دی پختنو ته میلاو شو. دې پختنو ډیرې سختې ولیدې په دې بمونو کې، په دې دهشتګردۍ کې. او دا پختانه چې دی رالوی شوم په دې بمونو، په دې دهشتګردۍ کې یو ډیرې سختې ولیدې دی چې دی د خپل بچي او چې دی دا په شهیدان کو د دې ملک د پاره او لګیا دي او دغه قربانیان ورکي. وې ما اوس که خبره کیږي نو هم دغه ملک چې آباد دی نو هم دغه ولس د وجه روان دی، هم د دې ولس د قربانیانو د وجه روان دی. انسانیت د انسانیت خاطر هر چرته کول پکار دی او انسانیت ته لږ شانتي پام هم کول پکار دی. دغه د زما شاته چې کم ترانجنډر دی که زما کیمرامین سه به وخی تاسو نو دغه ترانجنډر هم زمونږ په دی هومن رائټ کې حسابيږي او یو انسانیت ته چې په دی انسانیت کې حسابيږي. وې مېرا چې هر یو انسان ته خپل حقوق ملاويږي نو دغه ترانجنډر ته دی هم خپل حقوق ملاو شي. چې دا ورځ په ورځ دا دغه سې قتلیام کیږي او قتلیام روان دی. وې مېرا دلته سم سړی لا انصاف نه ملاويږي نو داسې ترانجنډر له بسوک ملا سې انصاف ملاو شي. دا چې پلار رواني هر سړی پی بد غږ کوي او دا بد ردی وته وي او دا خلکی بیا هم اوري. تیر ورځو تاسو هم یو واقعیه کتلی وه چې ټول زیات پی خفه شو. یاره انسانیت دی او په انسانیت باندې هر سړی خفه کیږي. ګلپانه نوم چې کم ترانجنډر او کم چې هغه ایدی ویوویشتو په هغه نتیجه کې چې کم دی هغه وفات شو. ویم حیران دا یم دی خپل قانون ته چې دا قانون به کله راویخیږي. یاره ویم ټولو نه زیاته مافیا په دې عدالتونو کې پرته ده او ټولو نه زیات همدغه مجرمان او دغه ملزمان زمونږ دغه ججانو وکیلان دي. که چېرې دې وکیلانو ججانو په وخت باندې صحیح فیصلې کولې نو ولې به دغه خلک روډونو ته راوتو؟ ولې به دا خلک چغې والي چې یاره مونږ له انصاف راکوي؟ وای مېره دا انصاف به کله رازادېږي؟ دا انصاف د دغه مافیا تړلی دی او غلام کړی دی او دا ډو ازادېږي نه. یو ځل بیا د پېښور پریس کلب مخې ته ولاړ یو د ترانجنډر احتجاج دی او احتجاج یې دی یاره انصاف غواړي. انصاف غواړي چې یاره مونږ له انصاف ملاو شي. انصاف دلته ډیر په مشکله ملاویږي. یاره هم دغلته دا انصاف نه دی، ډیر سخت کار دی یاره چې انصاف چاله ملاو شي. د دوه اویا کالو نه دغه ملک آزاد شوی دی، د درې اویا کالو نه، او خلک چغې وایي چې یاره انصاف راکړي. خو ویم یاره انصاف چې دی دا چې کم په عدالتونو کې ناست ججان دي، دا وکیلان دي، ویم یو ورځ به دیدی هم ګور ته ځي او الله تعالی له به د سوال جواب ورکوي چې یاره تاله ما یو عهده درکړي وه تا څه وکړو. ترانجنډر احتجاج دی، دا غی دی هم مطالبې او دا غی دی هم هغه غم او فریاد به تاسو له مخې ته کوو. نو راځئ موږ سره یو ځلې بیا د پریس کلب مخې ته دغه زموږ ترانجنډر او دغه انسانیت او د انسانیت خیال ساتل پکار دی. ویم دغلته کې انصاف اغستل هم ډیر زیات ګران کار دی. په دغه عدالتونو کې چې کم ناست زموږ ججان وکیلان دي که یو طرف ته وګورو دا هم د دې خلکو ملزمان او مجرمان دي. ځکه که په دې خلکو ته په وخت سزا ملاوېدی نو دا خلک او دا نور انسانیت به په روډ باندې نه راوتو. همدغسې ده کنه جی. او د کشان ده سبا وري باره کې بس
داسې کار دی چې زموږ په ملک انصاف نشته. چې په ملک انصاف وي نو نن به دا دور عوام دلته کښېنه ودرېدو. او دا احتجاج چې کوم دی دا زموږ صرف آواز دی ٹرانس لپاره نه، دا زموږ چې دی جینکو لپاره هم دی، ماشومانو لپاره هم دی، هلکانو لپاره هم دی. ولې زموږ په ملک کې هیڅوک هم محفوظ نه دي؟ ستاسو هم یو انسانیت دی، یو کمیونټی ده. که ستاسو کمیونټی ته ګورو نو تاسو نه چاته ضرر رسوئ، نه چاته دوک رسوئ. که وګورو که د چا خادي نو تاسو چې دی که په غم کې نو په خوشحالۍ کې ولا بدلوئ. نو بیا هم که ګورو یاره تاسو سره دغسې زیاتی کېږي، خفم شو انصاف هم نه میلاوي. خبره داسې ده چې انصاف خو په دې نشته چې زموږ په ملک کې قانون ہی نشته. چې قانون وي نو انصاف په لازمی وي، خو زموږ په ملک کې قانون نشته. بس خلک خپل کارونه وکړي، جیل ته شو، جیل نه بیا راوځي، موږ ته مخې ته ولاړې پوهې شلې. نو چې زموږ په ملک کې قانون وي نن به موږ دلته نه راتلو، موږ به دلته نن احتجاج نه کولو. بعض اوقات داسې وي چې ډېر ستاسو کم د مړهخانې وي، بعض اوقات دې خپلو کې هم وران شي، نو دغه مړهخان هم په تاسو باندې غزار کوي، ستاسو د انسانیت ستاسو د رونه چې دی قتلیام پې کوي. نه نه جی، دا کارونه هم سره هغوی نه کوي، دا هم سره هغه خلک کوي چې چا سره زموږ نه لګي. مطلب چا له موږ لیف نه ورکوو، څوک هم له پیسې نه راکوي. موږ سره چې کوم خلک هم له پیسې راکوي، هغوی له موږ ټیم هم ورکوو، هغوی موږ عزت کوو، هغوی ته ډېر عزت کوي. هم دغې ښه خلک دا کار نه کوي، پښتانه خلک دا کار نه کوي. یو خبره دا کوم، پښتانه خلک ښه درانه خواږه په خپل حجرو کې ناست دي، دا د نورو خلکو کار دی. 2015 نه ګورو همدغسې قتلیام د ټرانسجنډر سره روان دی. که ثوابې کې وګورو، بله ورځ یوه واقعه وشوه، بیا ستاسو د ګل پاڼې والا هم شوه. نو دا کیسې به تر کومه پورې شروع؟ یاره تاسو هم د مور نازولې شهزادګانې، خو چې تاسو سره دغسې کیسې کېږي نو ستاسو دا رونه خو نه دي محفوظ کنه. نو محفوظ خو ځکه نه دی، او دا کیسې خو به تر هغې پورې چلیږي. دا که موږ دلته وجاړو، که دلته موږ ځانونه ووهو، دا هغې هېڅ فایده ځکه نشته چې زموږ په ملک کې قانون نشته. چې کله زموږ په ملک کې قانون صحیح شو، ججان صحیح شتل، وکیلان صحیح شتل، نو انشاءالله نه به ټرانس راځي، نه به ویمن راځي، نه به میل راځي، دلته به هیڅوک احتجاج له نه راځي. چې کله زموږ د ملک حالات صحیح شتل، کله زموږ د ملک وکیلان ښه شتل، ججان ښه شتل، نو انشاءالله زموږ په ملک کې به دا حالات نه بیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه قربان شکر ته خی؟ ستاسو نامه؟ ګلغوټۍ. ښه ګلغوټۍ، دا دوی چې دغسې واقعې کېږي، که وګورو ثوابې کې هم واقعې وشوه، دلته هم واقع شوه، د دې واقعو به حل څه کېږي؟ تاسو اوس کینو په دې ججانو په کرسۍ چې یاره بس یو دوه درې پکې پانسي کوي مخې سره، ځکه چې ستاسو دا قانون به م یاره که زه ستاسو دې قانون ته وګورم که نه، د ټرانسجنډر کمیونټي اتفاق زه هم چې یاره تاسو ججان کم، که چېرې تاسو ججان وایي نو ډېر به ښه وي. بس دا زموږ حالات دی، وګور بس موږ انصاف راکړي، زه به زه موږ له خلکو زیاتی کې ظلم را سره کوي، زموږ تپوسو کو نشته. ستاسو دا تپوس ولې نه کېږي یاره؟ ستاسو دا کمیونټي ولې دونه پاتې شي؟ چې ګورم تاسو سره یاره بعض اوقات 2015 نه دغه کیسې کتارې روانې دي. جی بس بس موږ انصاف راکړي، بس عمران خان ته زما دا خواست چې خواجه سرار سره انصاف ملو شي. دا ځو نو ټرانسجنډر سره هم خبرې کوو، موږ سره اوسئ. کله چې انصاف نه ملاویږي او انصاف په تکل کې دا خلک لاړ شي عدالتونو ته، او 2015 نه دې ټرانسجنډر سره ظلم روان دی، که وګورو دغه ټرانسجنډر قتلیږي، نو د دې مطالبه سره د دې نه به تپوس کوو. اجي ستاسو نوم؟ جی زما نوم چاکلیټ دی. چاکلیټ، دغسې چې دی ظلم کېږي د خواجه سراو سره، هم قتلیږي، هم وایلیشن کېږي، تشدد کېږي، دا به آخر تر کومه پورې کېږي؟ یاره انصاف چې نه ملاویږي نو دا به ستاسو یو سر ته هم خیر نه وي. جی خبره دا خو نه ده، خبره دا نن ورځ یا سبا ور خبره نه ده، بلکې زموږ چې کوم سینئر پرزانه چې دا آرزو چې دی چې نه دی هغه وخت واړو، او دی چې کوم دی ټینیجر وو، دی پیلډ کې وو، او دی کمیونټی دی جوائن کړی وه، خو چونکه دی د هغه وخت نه دا سروایول کېږي، لکه مختلف دی سر تشدد کېږي، دا کېږي مخکې لکه موږ به یو وخت وو چې کالجان نه به موږ ډېر تنګ وو که نه، هغه وخت لکه موږ دی پیلډ کې وم نه، خو لکه کالجان چې کله دغه شو هغه وخت لږ لٹریسی ریشم داسې ښه نه وه، او نه داسې تعلیم ایجوکیشن کې داسې دغه. خو یو خبره دا وه چې مخکې کالجان نه به اجراګان چې شیمیل کمیونټي دا به ډېر سخت تنګ وه، کله چې ګورنمنټ دغه وال په مختلف کالجونو دغه باندې لکه چاپی والې دغه والې رپورټونه وشو، نو هغه چونکه هغې کې بیا هم لږ احساس و ایجوکیټډ و، نو هغې د دې نه رد شو. خو چونکه دا کالجان به کله چې راتلل دي سره به لوکل خلک هم راتلل، چې هغوی به اجراګانو چې ټول په سړکونو به ګډول او پارکونو کې به
دا کول وال بیٹا کول به خو چونکه کله کالج جان لری شو نو دا چکم دا لوکل خلکو دار آیو زې شو او دی چې دې کنه دا یو دو نه دی دا مختلف دی کې د کوارد ثوابه مردان دا پیخور دا بنو دا مختلف ایریا خلک دی او دا یو دو نه دی چې دې تم یو گروپ وایو بلکې دې ته گروپ ویل هم نشي دې ته موږ یو گینګسټر نیٹ ورک ورته ویل شي ځکه چې دا یو دو دی نه او نه پکې دا یو لوکل ایریا خلک دی لیکن هر علاقې خلک دی او دا صرف د شیمل بارکې او دا دومره سترونګ نیٹ ورک دی دومره سترونګ نیٹ ورک دی چې دې کې موږ دا تا ته نشو ویل چې دې کې عام خلک دی دې کې داسې نشته لیکن بلکہ دا گورنمنٹ چکم دی ایس پی اے ایس آئی بلکہ اسی چورنگ کا پورے عمم پا دی کہ خلکشتا نو دا دمرا لکر دی بیس دیر زیاد مضبوط دی خلک دونا مضبوط دی چیر تا سو دا نمون واغز دا اور ایر خخ افسران دی دام پکی ملوی بلکل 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 دا سشتا چی باقیری اسی چوگان دی اغیزان لدل تکی لکا دی نمک منڈے کی دی آجی کیم کی دل تکی باقی دا اغیزان لکمری نی ولی دی دا غنی ولی دی اغی شیمل دا حاصل لکان یادا سے پلار دس معاشمی دغی اغا هم مچتای او اغا د خپل دغه نفس چکم خواشه نفس خواشات تیاغه شکار کئ پته دا چې ترانجندر سره دغه وایلیشن او دغه ظلم چې کیږي نو انسان خفه شي ځکه چې انسانیت او د ټول انسانیت ته خپل حقوق ورکول پکار دي او د انسانیت زیات خیال ساتل پکار دي اجستا سنو زمانو پینکی نه پینکی مسکان جان پینکی مسکان جان پینکی دارا تو ای چیرا کو گورو تاسو باندې تشدد کیگی بیا قتل عام داس جاری شنو انسان خفش یرا تاسو بم وای چې مونږ محفوظ نه یو او انسان خفش دا یو واقعیا نشوا زمون دنیا خواجه سراو سره دونه واقع یو شولې د چان ته پوس نشوا چې تر کم وخت نه مونږ راوځو دی روډونو ته دا احتجاج کو کو مونږ په دې باندې ستل شو را دې شي مونږ دی په یو زمړ کې سلار دی مونږ لو باسي دا بد خبر را ټیم را راوتلو دا چغی چغی ار ار سړی زمون تماشه کوي دغه کوي دا ډیره زیاته بد خبر او ډیره افسوس خبر زمون دی پښتنو لپاره خو چې دی په پوي شي پینکی 2015 نه داسې قتل شروع دی او یاره تاسو به وایي چې یاره انصاف هم نه ملاویږي دغه سی یو مرګره قتل شي بیا بل مرګره قتل شي نو دا به سکیږي بس اللہ دے رحمو کی پمونگ ٹول مسلمانانو ماندے او چاہتے انصاف ملو شو تور شاہ بلا وزر موٹر وے ماندے گا زنان سرا واقعی شے وا دنیا معشومان سر شو چاہتا پوسو چیزا مونگ تا پوس پوشیا چاہتا پوسو ہم نے شے ترو سا پورے اگرانو کتون کو ادا دینا مخ کی آغا ساتون هم تا سولی دو آغا لمحی تا سولی دی چی کم دا دی ترانجندر آدھا وینا او دغا غختنا چیرا مونگ تخپل حقوق را کئی لازم ادا او دا د دې جمهوریت او دا د دې ډیموکراسي او د دې ملک کې د دې خلکو حق جوړیږي چې د دې تخپل حقوق ورکی او کو ګورو نو ورس پورز او د 2015 نه دغه قتل عام شروع دی او د دې ترانجندر سره ظلم کیږي وایلیشن کیږي اما سره د ترانجندر پرزیدنت هم موجوده ده د دې احتجاج والي سره دې هم خبر او سره کوم او د خبرونه په دې یو سو خبرو ختمومه تاسو د دې چې د ترجمانی کوي سربراهي کوي د دې سره ظلم او شی زیاته او شی ک 2015 نه ګورو د دې د قتل عام جاری دي انصاف نه کیږي بسم الله الرحمن الرحیم انصاف خو لرلر زې پور نشتا مونږ به دا وایو چې زمونږ خويندې دا موټر وی روډ د پاسه دا غی ریپ کیږي د بچو مخ کې یا زمونږ یو ولا لور معصومه چې دا غی ریپ کیږي د دوه کالو دریو کالو نو زبا د موجوده ګورنمنت نه نور څه تمه نه کومه صرف دا تمه ته کومه چې د نوې پاکستان کا مطلب دا وي چې چته زمونږ د میندو عزت د بچو مخ کې خرابيږي یا زمونږ د ماشومانو لونو عزتونه خرابيږي یا خواجه سرا چې دی هغه بے ضائع قتل کیږي 73 خواجه سرا چې دی د 2015 نواړه تر اوسه پورې قتل شو او 71 کسان چې دی هغه دی رہا او چې کم دوه کسان دی دن دی نو د دوه له سره یم پانس دی ورکی او سه او پنځل سوا سکه پاسه چې دی دا تشدد د ریپ د ویختو کټ کولو او د بتی غشتو او د زل خارج کېدو دا د دې کیسونه دي زمونږ پولیس هم دونه کمزوري دي
چې کلم زمون خواجا سرا ورشي تانه تا نو خبر اصل راځي روزګان چې لراشي یا دفې دومره کمزور دفې ولګي چې په هغه باندې عدالت پر خودو په مجبور شي هغه پری دي او زمون د کورونو مخ ته راشو دي چې زمون پولیس څوک او پولیس د پیسو دي او خلک د پیسو دي مونږ پیسې ورکې مونږ ځان راخلاص کو او چې کم 71 کم خلاص شو هغه قاتلان دا هغه مور پلار چې کم خواجا سرا ټول عمر نه قبلې او اخره کې پیسو ته ګوري هغه روغ او کې دا هغه سره نو مونږ د خلکو دشمنان شو او هغه خپل روغ او کې نو زمم چې مونږ هغه پیسو ته نه ګورو که تاسو روغ هم کوي خو زمونږ مخونه پکې مخکې کوي زمونږ مخونه سپینوي تاسو درېږئ دغه میډم فرزانه د دې سربراهي کوي او د دې دا یو مطالبه ده چې یاره مونږ له انصاف راکې نه دې دي د مالی امداد په دې باندې سونه سخت تیریږي د دې هم غوښتنه نه کوي د خپل ګورمنټ نه یاره د دې تبدیلې حکومت نه دې یو غوښتنه لري چې مونږ له تحفظ راکې او هغه تحفظ د دې د ترانجنډر دی ویم یاره چې داسې ورځ په ورځ د دې باندې تشدد کیږي او قتل عام کیږي نو لازمه ده چې یو ظلم دی او ظلم چې نه دی کول پکار نو دا د دې موجوده ګورنمنټ د پاره د دې دغه یو مطالبه او د احتجاج دا یو پیغام ورکوي چې مونږ هم انسانيت یو په دې انسانيت کې مونږ ژوند تیرو مونږ چاله ضرر نه رسو مونږ چاله زیان نه ورکو مونږ لاره کوي انصاف راګي د خپل ترانجنډر د پاره د حقوق غواړي او الله دیو کې چې د دې خلکو سره انصاف وشي.